أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وإلى غاد عليكم حاديان تا أخام رورد ديهودا هود عليه السلام قال يا قوم ويد او قوم زما اعبد الله بندگیو كيدا الله تعالى ما لكم نشتد تاز پارا من إلهي غيرو حسما بو سوا دالانا إن أنتم إلا مفترون لئي تاسو مگر افتراء كون كي افتراء دا سي چه دزاننا فابريكيشن كي خبر جو رئي دزاننا فقبل امجينيشن او فقبل خيال خبر جو رئي او غيل دا ايديا رجي شكل وئي دیتا افتراء وئي يا قوم او قوم زمالا سلكم عليه نغوارن تاسونا پدي خبر باني اجرن اس اجرت نغوارن زدا خبر تاسو تکوم خالص د الله د پاره او تاسو د خیر لپاره زما وظیفه ده تاسو پکې خیر دی زما ذمہ داری ده تاسو پکې خیر دی که پیسې مې غوښتي اجرت مې غوښته بیا خو باید چې تاسو ایکسکیوز کړی وي چې صاحب نه موږ سره پیسې نشته ایکسکیوز می نو زه خو پیسې هم نه غواړم ادا خبر هم ستاسو د خیر ده نو بیا اورئ ولې ځکه د دین مزاج داری چې دې خلکو ته مفت ورکې مفت به ورکې ځکه خلک دین باندې پیسې لګولو سه تیار نه دي دی وایي هر څه مونږ راکړه نفظ راکړه ماشوم د کرسچیانانو سکول کې داخلې شپږ سوه اووه سوه روپۍ میاشت ورکوي صحیح مونږ د نیمې نه زیات په زکات چلو نه ورکوي خلک پیسې په دین خلکو پیسو ورکولو تیار نه دي ان اجريان دے جزما الا غد الذي مگر پاغا ذات بانے فطرنی چ پیدا کرے دے مالا افلا تاکلون آیا پستا سو عقل نہ کوئی چ دا خبر دا سڑے مون تکئی د دپ کی ذاتی خو اس غرض نشتا یعنی ذاتی غرض خو د سڑی وی د پیسے د ذاتی غرض د سڑی وی د غوہدے ذخر نو عودی طالبیم نہ د پیسو طالبیم خبر چې کوم کوم اون تاسو خیر ده پکې نو تاسو لږ عقل نه کوئ په دې خبره باندې ويا قوم او قوم زما استغفروا ربكم بخشنه غواړی د پروردگار په الله ثم توبوا الی بیا رجوع کوي دی الله تعالی ته توبه هم رجوع ده توبه کې الله تعالی ته یو ټرن کیږي گناه کولو سره سړی د الله تعالی نه ډیر لري لاړ شي نو دې توبې سره یو یو ټنګ واخلي بیا الله تعالی طرف سره روان شي یرسل السماء را خلاص بچ الله تعالی اسمان تا سبحان مترارن غریدون کے و یزدکم قوتا ازیاتی بچ الله تعالی تا سلا قوتا دمال قوت پہ اعتبار الى قوتکم منظمن الى قوتکم البدنیہ یعنی بدنی اعتبار سره خو تاسو طاقتور یی نو چې اسمان در باندې راووري فصلونه به مکیږي باغونه به مکیږي مالی قوت به درکې هم پیدا شي نو چې بدني اعتبار سره هم قوي مالی اعتبار سره هم قوي نو بیا غواړي څه صحیح او ما تاسو ته وویل چې بدني قوت سره خو دوی دومره لوړ لوړ خلک داسې لوړ لوړ خلک ډېر لوړ چې کله پرې عذاب راغی او الله تعالی داسې هوا سره واچول په دې ځمکه نو وی فرمایل کانهم اعجاز نخل منقعر دوی داسې وو لکه د خرما ونې چې داسې پرتې وي وجده وجده پرتې وو ځکه ډېر لوړ لوړ نو ما تاسو ته وویل چې هغه د یمن او د سعودي په دا میاشت کې کوم صحرا چې دی هلته کې دا آرام کو والا دی ډرلین کوي څه مختلفې منصوبې ای کې اډانچی مې راو شو ډېر لوی لوی مخلوق دی داسې اوږد اوږد مخلوق دی ولا تتولوا امگر زی تاسو مجرمین جرم کون کے کالو اے دوی او ہودا ما جے تنا تارا تل نلے کڑی مونتا بے بینتن پیسے واضح موج زبانے بینہ خوش واضح شیط ہوئی کلتنا مراد واضح حکم بھی کلتنا مراد واضح دلیل بھی
کلت مراد واضح بیان وی دزت مراد واضح معجزہ دا ما جیتنا بے بینتن تاراتلن لکڑی مونتا بے بینتن پیس واضح اشکار معجزہ باندے وما نخنو نیمونگا بے تارکی آلیتنا پر خودن کے دا معبودان اخبرو عن قول کاستا دوینا دوجے وما نخنو لکا بے مومنین انیمونگا پتابان ایمان رالون کی نو تمونتا معجزہ نشکارا کے صرف بیان سره مونږه خپل ځان پسې روانې داسې کار کولو ته مونږ تیار دي. ان یقولو نو وایو مونږه الا اعتراکا مگر دا خبره چې حارث شوی دی تا ته حارث شوی دی تا ته رسیدلی تا ته بعضو آلیتنا بعضې خدایان زمونږه بسوء په بدی نو لیونی کړی یې ته زمونږ د خدایانو او د معبودانو خلاف خبرې کې نو داغوی ازار والے نو داغوی ازار والے نو لیونے شدے بخبر خبر نہ کوئی جی معاذ اللہ قال او یہود علیہ السلام انی اشہد اللہ تاکی سرز گواہ کوم اللہ تعالی و شہدو تاسو گواہ شے انی بری ان چیز بیزار و لا تعلق ما مما تشرکون دا آغا معبودانونا چی تاسو شرک وی اللہ تعالی سر من دونی ہی بغیر دا اللہ نا فکی دونی تدبیر قیماتا زما حلا کولتا جمیعن تو منگا پختو کیوں لاس کے ازاد دے ثم لا تنظرونی ابیاماتا اس محلت مرا کوئی انتظار میں کوئی اللی توکر تو تاکک ما اعتماد کر دے اللہ اللہ تعالی بانے چی رب زما رب ساسو دے ما من دابت نشتد حزن دسر الا ہوا مگر دغا اللہ تعالی خزن نیون کے دے بناسیت ہا نما تاستوی دا ناسویہ دا دا سر عرب پسلوری سے بارے تقسیمائی دی حسی توی ناسویہ دی حسی توی قضال دی توی فوض یمین او دی توی فوض یسار صحیح سلوری سو کے عرب دا دی تقسیم کے ناسویہ قضال فوض یمین اور فوض یسار او دا طبی اعتبار سرم پسلو ریسو کی تقسیم دے طبی اعتبار سرم پسلو ریسو کی دا اسکل تقسیم دے خبر دین کے رات ندی تو وینا سیا عربی دا ویختون چی بسو کنی ول یون کا اس تیو منی سنہا بیا خود دینش تا سو بسوائی دی دیتا نازلا منگو تا اوچ والے وائی اللہ و آخذ المگر دغا اللہ تعالیٰ نے ولک دے بناسیت آد وچھولی یاد نزلے داغ ان ربی تاکی سر رب زما غلا صراط مستقیم پنی غلا ردے رب زما پنی غلا ردے یو مانا کوئی دادا چھ زما دا پروردگار دین دا پنی غلا ردے یعنی دا خدای بین کا قول غوارے تو پکمہ لار بروانے گی پسیدہ لار بروانے گی دا یو خبر او دوی مدا چې کرب سره ملاوی دل غواړي نو په کومه لار وځي په نه غنا لار باندې بروانه نو د لارې په هغه سر کې درته الله تعالی ملاوشي د لارې هغه سر کې درته الله تعالی ملاوشي لکه چاره ډایرکشن ورکې نو ورته وروریا سان فرانسکو ته چې زه نو بس فایف نار مو اخلي نو نه بری سان فرانسکو ته ورسې د فایف نار په هغه سر باندې ورته سم ملاوشي سان فرانسکو نو د صراط مستقیم په هغه سر باندې تاسو ملاوشي الله فَإِن تَوَلَّوْا کچرے تاسو مخ وګرځو فقط ابلغتکم نو مال سر هو کیرس که تاسو مخ وګرځو دا خبره نه مانی ها نو هو کیرس بلا در پسې فَإِن تَوَلَّوْا که تاسو مخ وګرځو فقط ابلغتکم نو تاکی سر ما رسول تاسو ما وصلت به الیکم آغا احکام چې زلے گلے شوی مغی بان تازتا ویستخلف رب بی او بدل کے براولی پروردگار زما قومن یو قوم غیرکم غیر ساسو ولا تضرونو اتاسو ضرر نشے ورکول اللہ تعالی تاشے ان لغن لیوم ان رب بی تاکی سر رب زما غلا کلشے ان حفیظ پارشے بان لے حفیظ ان حفیظ ان نگرانی کون کے دے حفیظ مانا نگرانی کا ان کے لیے ولما جا امرنا اکل چراغ حکم عذاب زمونگا
نجينا هودا نجات وكمو هود لا والذين كسان لا منو مغهو شئ ايمان راولو دا دمر گرتیا کے برحمت ملنا فرحمت دخل جانب ونجينا هم انجات نور کرو دیتا من غذاب الغلیظ دا شدید عذابنا وَتِلْكَ عَادٌ أَدَّقَ غَادِيَانْ دِي وَتِلْكَ عَادٌ لَكَ سَرَيْهُ وَعَلَاقِيْتَ إِشَارَكَي اب دغا عادیان دي صحيح فار اگزامپل پوپل زیان پر علاقہ کیوں سیگی نو سڑے غالاقیتا دغا پوپل زیان دي نو پوپل زیان سڑے یوں نفکاری دے اشارکی آغی علاقیتا سے کم زی پوپل زیان وغا قوم سیگی نو وَتِلْكَ عَادٌ اللہ تعالیٰ ہوئی دغا وادی احکاف دغا عادیان دي وَتِلْكَ عَادٌ أَدَغَ عَادِ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ شِدَ إِنْكَارْ كَرُوا فَعِنَادْ دایتون دا پروردگار پلنا وعصو رسول وعصو رسولا انا فرمانی کرے و دا پیغمبرانو دا اللہ واتبغو اتباعی کرے و امر کل جبارن نو امر فمانا دا حکم رازی امر فمانا دا مشوری رازی امر کل جبارن یا امر فمانا دا معاملی رازی دا معاملی دا ہر ظالم غنید مغاند وَأُطْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَغُلَشُوا دُيْبُسِ فَدِي دُنْيَا كِ لَانَةً لَانَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْوَزْدَ قِيَامَةً بَانِ لَانَةً لَانَةً اللہ تعالیٰ فرمائی چھ عادیان پسی دی دنیا کے ہم لعنت لگے دلدے قیامت کے ہم ورپور لعنت دے دلتا لعنت پدی بنیاد چھ منگو ہے خدا بے خباسا تو پیغمبر خبر ہو نمارے دا تباہ برباد شو لعنتیان شو سشو لعنت یان شو او آخرت کی خود لعنت چی پو جہنم کی اپراتی علا ان غادا خبردار تاکی سر غادیان کفرو ربهم کفر کرو دا پروردگار پل علا خبردار بودن لر والد لحاد غادیان دا پارا قوم حود اغ غادیان چی دا حود قوم ذکر دوی یو بل عادیان دی دور پسی ذکر دی ایتا سمود وی خو غیتم یو دا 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 کم عادیان ذکر چې مونږ وکړو دی ته وای عادی ارم دی ته سوای عادی ارم د دې بنې ک نامه ارم وانه دی ته عادی ارم دی او دا اوس په سمودیان را روان دي دی ته وای عادی سمود نو دا هم عادیان دی ور دې بنې ک نامه سوا سمود هرچه دا غاد ارم قوم هود دا پا وادی احقاف کی اسے دل کم دا احقاف فیلی تی دا کوئک سینڈ ایریا دا سنگا دا کوئک سینڈ ایریا دا دا سی ارشے پکی خیگ دا سی نر مشکا دا چی ارشے پکی سی رکن وزندار شے ورکا بس خیگ پکی صحیح پکی ننوزی ننوزی پکی او چی ہوا راشی دا زلطن یو دیرے روان شی اول تا غالجو شی او هرچی دا سمودیان دی دا دی علاقه تا وی وادی حجر او دا دوارو پنامه قرآن کی سورتو ندی یو تا سور حجر وی بل تا سور احقاف وی وَإِلَىٰ فَمُودَ عَلَيْكَرِو مُن سَمُودِيَانُ تَعْرُوْضُ دُوِ سَعْدِ عَلَيْهِ سَلَامُ قال اعدو قوم زماو بدللہ بندگی کوئی دا اللہ تعالی مالکم نشتتحاد دا پارا من الائن سوک معبود غیب دا اللہ نا ہوا دغا اللہ تعالی انشاکم پیدا کریئے تاسو من الارض دزمکنا وستامرکم فیا اباد کریئے تاسو پدزمک کے فستغفرون بخنو غارے اللہ تعالی نا سمتو بوئی لے دیارو جو کہ اللہ تعالی تیوٹنو کئی ان رب بے تاکیس سر رب زمان قریب نزدید بندق پلتا مجھے بن قبل ان کے لئے دعا داغ قالو ادویا صالحو او صالحا قد کنت فینا تاکیس سر توی زمان اس کے مرجوان expected مرجوان مانا expected زمان خو نظرون پتا لگی دیو چی تب زمان گا دقام مشریکے نو تب گڑوڑ وقت شوئے تب گڑوڑ وائے بیٹا کا خبر کی سڑے کئی نتا سو ہے بیٹا بیٹا کا خبر کی انگا بنگا ہوئے تس انگا بنگا لفظ ہوئے نوے مون کو تا تا انتظارو چی تب زمون دا قان مشیدی کے نتا انگا بنگا شروع پرتی ہوئے تا پرتی ہوئے شروع دینا پتہ ہو لگے دا چی ہر پیغمبر دا نبوت دا دعوے نوڑان دی پا آغا ماحول کی انتہائی دیانت دار سڑے مشروع انتہائی رشتوں نے سڑے مشہور
انتہائی پاک سڑے مشہور تو دے وجہ خلق طول پہ اعتماد کرے زکا کدے با اعتماد سڑے نہیں نوچی دے کلا بیا سلویخ کالا بات نہیں دے خدا پیغمبر خلق پہ تا پر نپوری سکول پہ خروس ورے دیو اس تو خدا پیغمبر صحیح پہ خبرت خلق سوئے چی پر نپوری تا سکول پہ قندار کے ایچی پر چیرو چی پہ خلق اس ناسا پہ تس برش پہ ویلم بوری پہ زمزم بانے تو اس پیغمبر شو دے دے وجہ دے پیغمبر پہ ذات بانے اس یو حرف نید نبوت نوڑان دے قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام متعلق ہوئی واصطنعتک لنفسی ما تد زان دے پارے جو کرے واصطنعتک لنفسی ما تد زان دے پارے جو کرے اس یو مینوفیکچرنگ ادارہ یو کارخانے والا ٹویوٹا والا کم مالک چھے اگر چھے زان لکم گاڑے جوڑے و کم گاڑے زان دے پارے سے کم گاڑے جوڑے اخبہ دا آلہ درجے ذر شیر سے خبرہ نہ کم زان دے پارے کم گاڑے ساتھی اگر بہت حصہ کار نہیں ذکر چھے اگر پیسے نہ کہیں دے وہ اس طرح اپنی گزارہ کھول پسنگا اگر چھے کم پیسوں والا گاڑے اخبہ باس دکار خانے مالک اچھے زان دے گاڑے جوڑے پہ چون چون پہ کی پورتی لگے صحیح اس اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام تے وہ استناعتو کا لنفسی تم آدھے زان دے پارے جو کرے صحیح ادا دا موٹر خبر ہم نہ دا چھے بفری وے بانے خزغلی دا دا دے خبر ہے چھے انسانان با جوڑے سبکے دا انسانان نبا انسانان جوڑے نو اس پتہ ہو لگے دا چھے دا پیغمبر شخصیت دا سمر اکمل ترین شخصیت اللہ تعالیٰ جو کرے بل زیو فرمالو لقد آتینا ابراہیم رشدہو من قبلو وکننا بیہی عالمین منگا ابراہیم لا دا اغم میں چوریٹی ورکڑے و دا بلوغ نوڑان دے now he had not attained the age of puberty اغلا تروسا د بلو عمر ته نور رسېدی چې مچور صحیح د پیغمبر علیه الصلات وسلام متعلق ما تاسو ته ذکر کړی دی چې نه صرف دا چې ځوانۍ کې معتمد و په بچپنه کې چې کله معصوم و چې کله کوچنی والی و معصوم و نه هم الله تعالی د پیغمبر فیچر داسې پیدا کړی و چې هر چا به ورته وکړه خپل یا پردي صحیح یا سب د محبت منغل سبحان الله څومره باکماله ماشوم دی څومره با کمال ما شنے حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ وے چھ ما کلا دے بطور دائی پہ نہیں رضائی مور بطور رضائی دائی لفظ لوگوں نے سپک ہونے لفظ دے صحیح دائی خدمتگار حالانکہ رضائی مور خو باقیدہ مور دا رضائی مور باقیدہ مور دا رضائی مور اور خور دا پارا پیغمبر علیہ السلام سلور ذرہ قیدیان ازاد کرنا سورہ دہنین سلور ذرہ قیدیان سورہ سلور ذرہ جنگی قیدیان حضور علیہ السلام تقسیم کرنے ہوں صحابہوں کی اور رضائی خورے داغین ہم دے جدامہ سنو میرے دادرت حلیمی لور دے جدامہ پر شیمہ بانے مشہور دے سبانے مشہور دے شیمہ نمبانے مشہور دے پیغمبر علیہ السلام چکر حضرت حلیمی سرو رضی اللہ تعالی عنہ نقد زنگو کی زنگو بدے شیمہ چا با زنگو دادرت حلیمہ دے حضرت حلیمہ دے پیغمبر علیہ السلام دے پائیو مور دا رضائی مور دا دے شیمہ دے بدا سے زنگو اور تب یعنی اغشے پر دماشون پر دا مخ کی اللہ تعالی یو رونا قچولے دے شیمہ حالانکہ شیمہ مسلمان نوا دین نخبروا نسنا وچی پر معصوم جنائے وار یعنی مثلا دے لسدور سکالو کی لسدور سکالو صحیح نو پیغمبر علیہ السلام دے جوٹے بے ورکولے او اکم سنگ سانگی چی ورتوی خس سوائی ورتا اللہو اکم اللہو چی ورتوی نورتوی چی او زمان کشولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالی س نازول پیدا کرے او تر توڑی دنیا سردار او ایک وقت محبت پا والا بانوی او اکیا بیار توڑی دنیا سردار صحیح ندا خدا قیدیانا چی ورتولا قبیلہ قیدی شو نوچی قیدی شو نادر شیما پا کیون قیدی شو صحیح افتر آوست مدینہ تا قیدیان راوست پیشو پیغمبر علیہ السلام چناستو حضر شہمہ ورد قتل زکایت ایس پتنو جزا مارور پیغمبر دے وغد دمرو لوئی سڑے دے نونو لوئی شخصیت دے اگے چولی دے پی رامن دیکھنا او ورغاری وطا پیغمبر علیہ السلام ویش خدایتا سوکتا زمانہ مصر را غاری وطا محبت کی را سرا ماکشولی اورتے اوز ماکشولی رو را اوز ماکشولی محمدہ ما خوب آغا و تاتا آغا اللہ ہوئے چھتا بر طول دنیا سردارے ستا پا مخ کے اللہ داسی و نور اخو دو پیغمبر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورکے ما اندی یا اختا خوری تسوکی سپین سپین وشتانی دی بودا شوی دا و تا یا خوری تسوکی
ورته تما پیژن نه وینا وېزه شېما يم ستا پیغمبر علیه السلام وو خو خدای دې په خیر را ولا خدای دې په خیر را ولا مور می څنګه ده ډېر کمزور ده مور دې ډېر کمزور ده حضرت علی رضی الله تعالی ته حضور علیه السلام علی زما خور ده شېما دې ډېر لو بولې دې ډېر څنګه ولې زما د پيو خور ده صحیح او به پیغمبر علیه السلام نے ڈیمانڈ کیا زما دا قوم یہ تو بے فکر شا کدا ڈیمانڈ نے مخی کھڑے ہوئے چھ ما تقسیم نے شروع کرے نخو ما طول دغا سے ازاد ہو خود چونکہ تقسیم نے کھڑے ہوئے زما اختیار نشتا نظر بر ریکویسٹ کون خلو خلق ہوتا البتا زما دا خاندان پر اختیار کی چھ کم کسان دی غیبہ آزاد دی نظر خپل خاندان کو چھ ارس ہو رو دو سوا دری سوا آخو ازاد کر دے مدینہ خلقو تقریر ہو کر چھ دا زما خور دا دا زما رضائی رشتہ داران دا یعنی دوی که زما مور ده یعنی دی خاندان که زما رضای مور ده حضرت حلیمه و دا زما خور ده حضرت شیما صحیح حضرت شیما و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورته علا و رورا کلمه را تا واید استا دا دین قبل هم و بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه تا ہوئی چی ما خود خلق بنی هاشم طول غلامان آزاد کرد صحیح او تاسو کسوک آزاد وی نخو آزاد کرد مفت کنا آزاد وای نو بیا آزاد کی زب قیمت در کو بیا آزاد کی زب قیمت در کو زکه زما خور ریکویسٹ کړه دے چا کړه درخواست زما خور زما خور ریکویسٹ کړه زب دی قیمت ادا کو تاسو ای زه او دار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رضی رشتہ دار ټول صحابه مو خزان ته پیغمبر قربانو نو دا غول امان څه شی ده سپوش کرشاد اسن مسئله ده صحیح شو امون خدای در رحم وکي خپل د وینې رو خور کی وشه دلم مرای باندې ګټې خوره وشه دلم مرای چې مخې ته خور مات پات او مسلمان شو یا الله قالوا يا صالح اد او صالحا قد كنت فينا مرجوا تاکي سرويت زمونږه کې ایکسپیکټډ قبل آزا مخیر دے دعوت دا خبرنا اتنہانا آیات ممن کے اند دے خبرنا نابد چی بندگی کو منگا ما یابد آباؤنا داغ چی بندگی کو لپلارانو زمونگا یعنی تو منگ دا پلارانو دین نا آرے و اننا تا کسر منگا لفی شکیں یقینا یو پشکے مما دا آغا خبرنا تد اونا الے چت بلے منگا غیتا مرے بین فدا سو شکیو چی اغا شک منگ پا یو بل شک کیا چاہی یعنی دیر قوی شک مولے دیکھی قال اوے صالح علیہ السلام یا قوم او قوم زما ارائیتم آیا تاسو کتلی دی یعنی غور مکڑے دے فکر مکڑے دے ان كنت على بينة كشر يمزو على بينة فيوازح رنا يعني فعقل وبصير باني من ربي دجانب دلب زمانا وآقاني راكري ما تدخل جانب رحمة رحمة يعني نبوة يعني يودا شاء الله تعالى هسهم عقل من پیدا کرے او دا عقل من دين بعد راتا دا نبوة رنا هم راكري عقل من بيخم استاذ فلس ام مسلم دا دکه چې څوک ما دا خبره نه کوله خو تاسو هم په ما اعتماد کو چې دا نابغه دی دا ډېر پوهان سړی دی دا سړی دا ډېر پوهان سړی دی نو دغه شی خو تاسو هم منئ خبره په دې دویم شي دی دا نبوت والا نو که خدای ما ته نبوت را کړې ستا ولې کور رانېږي ستا په کې صحیح اعتراض صحیح فَمَنْ يَنْصُرْنِي مِنَ اللَّهِ فَسُوكْ بَيْمْدَادُ كِزَمَا فَمُقَابْلَ دَا اللَّهِ كِ اِنْ غَسَيْتُ كَمَانَا فَرْمَانِ دَا اللَّهِ اُقْرَا فَمَا تَزِيدُونَ لِي تَاسُنِي الْفِيسْ كَوَيَ وَزِيَاتَ وَيْمَا لَغَيْرَ تَخْصِيرَ سِوَائِدَ دِينَ كِمَا خَسَارَا وَزِيَانْ كِوَاجِ وَيَا قَوْمِ اُقْوْمَ زُمَا حَازِهِنَا قَتُ اللَّهِ دَاوُشَ دَا اللَّهِ تَعْلَى دَلَكُمْ تَعْلَى فَارَا آيَةً مُعْجِزَة نشانی ندیل صالح علیہ السلام نے ڈیمانڈو کو وی تمون تا د دې مخامخ راک او د تیګي ور ډبرې نه یو بلار به وشر او بس یو بلار به تا سبق کتلې کنه سبق معلوم درته 63 ته مړ ها نو ورته دې ډبرې نه یو بلار به وشر او تر او بس نو صالح علیہ السلام ورته تا کا خدای ته ګران نه دي
خو پا ڈیمان چه کلا اللہ پیغمبر لمعجزہ ور کی او بیا قوم او نمانی نو اللہ تعالی بیا قوم ماف کئی نا بیا عذاب ور کئی نو تاسو خود سوچ کئو کئی زخو با اللہ نو غارم اللہ با دا معجزہ را کی هم خو زان تاو گو رئی چه منو تا تیار یک نیر تیار نو که نیر تیار then you have to face the consequences صحیح بیا با نتائج تا زان تیار ساتھ ہیں نو دے ویتا خو سڑی او ککا ناسی تشی خبر ہے نو صالح علیہ السلام اللہ نو غستا دنو میاشتی و بلار باوشا اللہ تعالی دبر نرا پیدا کر اگر لنگ شوا بچے راوڑو ابتلا ور سر داوا چر دوی دا علاقی دس کلو دو ابو اک یو کوئی ہے وہ نو ورطوی یو رز بدا اخو بس کی او یو رز با تاس و بس کری لہا شربن و لکم شرب یوم معلوم دویم زاکی اللہ تعالی فرمائی چر دی دا پار نمبر دا ابو اس کلو یو رز استاد دا پار نمبر دا ابو اس کلو بلا رز او کل شربن محتضر بلزے اللہ تعالیٰ فرمائی چھے ہر یو گروپ یعنی تاسو او اوخا تاسو او اوخا پل نمبر تب حاضری گئی صحیح در اغلی پار محفوظ دے کل شربن محتضر یعنی ہر یو نمبر چھے دا محفوظ دے دا پل الیجبل کس دا پارا نم چھے رجد اوشی دا تاسو پا بروبو تلنی دیکھے ازا کہ دا ریزور دے دسا چھے دے دا ریزر دے اوخی دے پارا بلا ورس تاز دے پارا کوئی ریزر دے اوخم دے رانے دی کی پا ورس بتا سو بیا پائس کئی شودے بس کئی موزدہ گرمی ہوا دے کی شودے اس کلے نو ابو با امچہ او بول رہا او بوینا کوئی وچھو اوش اس کلے دے ویلے دی مصیبت نا بس اللہ دا خلاص رو نا خود تن دے با حلاش شو نو یو ورسر ورسر دام محسوس ہو لا چی پیدا شو پا معجزہ بانے دا سوک با دے کار دا تیار شو نیو سڑے پکی تیار شا قدار ابن صالح قدار ابن صالح پیغمبر علیہ السلام حضرت علی تا ہوئے چی اشق الاولین عاقر ناقت صالح و اشق الاخرین قاتلو کا در رواندنو امتنو کی بدبخت سڑے در صالح علیہ السلام در اوش قاتلو از ما پا امت کی بدبخت سڑے در ستا قاتل بھئی حضرت علی تا ہوئے ما تاستویر در اغا قاتلو عبد الرحمن ابن ملجم خارجیو عبد الرحمن ابن ملجم او ذا آغازات اللہ علیہ وسلم تاست ملجم اگر مسجد داست دہلر تلیر دیلہ تنہا کور دی آغل تلیر لکا لکا دا پانتی ملاب تلیر آشی مدار تنہا در تلیر اگر وانسی دلس یہ دروازہ دا ایکی برانا تو بس دا محراب دے نو دیکی بہت قدر او داست دا ون ایٹین چی دے نو دغل تکی دارو لی مارت او دا غی دیر غٹ غٹ دیوالو نا دی ناغا دیوالو نا تقریباً سڑی دا قدی آدین لغن سیوا اسم موجود دیر بے دنیا دا دا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ گورنر ہاؤس جو کرو سشو گورنر ہاؤس دوالی دفتر ولایتو خو دا ولایت نباد بیالا ولایت عام شو یعنی حضرت علی چکل کیپیٹل دا مدینی منورین کوفی تا یوڑا بیا دا گورنر پسائی خلیفہ ہو پکی گورنر پسائی پکی سوکو خلیفہ در تیری لیتا تناو پکی کناس دا دفتر کی نو دا دار الامارت وقت ہوئی صحیح دار امارت ورته وای نو هغه داس لکه دغه 118 چي دی ادا مسجد دی مسجد کې حضرت علی دغه تنا مستوره ده عبدالرحمن ابن ملجم راغه او دغه ته شهید کړ نو هغه دې سایت ته کوم ځای ته پریوتلې نو هغه یو د شیشې کې بنټې په باندې چا پیر ګرځولې ده نو باندې لیکلې دي موضع استشهاد الامام علی علیه السلام چې هغه علاقه زیات تر شیعگان دي هغه ځایم د شیعگانو کنټرول کې دي لکلی موضع استشهاد الامام علی علیہ السلام سیدہ دا امام علی علیہ السلام دا شہادت زائدے صحیح نماد مصبخی منس اگا دا غزائیو اما تاستوی نزدی دی دا علاقی یو بلتا کوفا نجف او کربلا کوفا نجف او کربلا صحیح ویا قوم اقوم زما ذینا قتلائی داوش دا اللہ دا لکم تاز دپار آیتا موجزہ انشانی فضروا پریک دیدا تاکل فی ارض اللہ چھ خوراکی پزمک دا اللہ کی ولا تمسو آمر سوئی دیتا بسوئی استکلف فیا خودکن ورن اوبنی ستا سلا غذاب انقری فوری عذاب عذاب انقری مانا فوری عذاب
فحقروها ندی پسپینو والا او کروئی پدا سپینو والا پدا سپینو نو سا مواشی چی دا خپی ما تشی بیا جور نرازی دا خپی سخت دوری چی دا خپی بیا جور نرازی انا بیا دا سی دا دی وجه خزمون پا دی وطن که دا خرو یا دا اس یا دا سشی چی پا ما تشی نو بس انجام دای چی ویزر علال کولی تکلیف ورکی سکر دای جور نرازی صحیح شو خبر دیں کرا نو اس دای پدا سپینو بانے ہو والا دا قریب دا سر درد نبا پا درد درد بانے مرا شو او اگر بچے چو اگر بیا اگر ڈبری دور تختی نا نو پا ڈبر اکی وانا اگر ڈبر او سمچتا ادا شک پا چیخ کاری یعنی شک ندے کر خوان اس داری لکی رخ داری سخت داری لکی رخ زکا خود موجزے پا حوالا بانے کلاو شو ادا موجزے پا حوالا بانے شو صرف لکی رخ داری فعطروا دی پسپنو والا فقالا پیغمبر تمتو چه تاسو وقت تیروئے فیدار کن کور پل کے سلاستا ایام دری ورزی نوی رنبیر وزبانے دارانگونا با مصر شی پا دوی مرد بانے با تور شی پا دری مرد بانے با زیر شی پا با خدای عذاب در بانے رازی ندی چی ورز پلو مخونو تا خطو واقعی رنگونا کی تغییر را غلو بل رز نچه پا دری مرد بانے کتلو ننسو نما تاستوئے چه دوی با و تنحیتون من الجبال بیوتن فارحین تے دزان د پارا غرونو کی دننا بنگلے جوڑے کرے وے غرونو کی دننا بنگلے جوڑے کرے وے یعنی مین غرونو دننا کرستو لو لو خس تسرو نے پگی جوڑ کرے صحیح دا کل چتے اوگرے پ پیٹ را کے نہ حرام بابا جی خدا ہے دا سنگا جی بقوم نہ لو لے خامے لکھی نہ دئی دا بد غرونو بنگلو تو ورنہ نہ وتر چہ دا دے عذاب نہ اد جبریل امین دے شاوٹ نہ بچو اللہ تعالیٰ وی چھے شعور تو غرم لٹنگی دے خو ڈیزی کٹر دے او دا شعور دے چھے سن ڈیزی کٹر دے خو اللہ تعالیٰ فرمائی چھے مادوی تو ہوئی چھے زن او غارم نو تبا دی غرکی دن پاتی کی گے سنگا تو دے ڈنبے بہار وطرا ہو باسم نو خدا ڈنبے پی زلزرہ اس تو دا زلزرہ وا چھے دا سے دے دن بے واقس دن آگا دے خدا بے رخناس کا صحیح نشان ترہ بے رواس دن بے پل دے والدن دے بہارو دے سرونہ اماتی ہی نوچے بار نوچے بس جبریل امین پہ لو اٹیٹیوڈ فلائٹ نو سپر سانک ساؤنڈ دے فشر سپر سانک نو سپر سانک سرا ذلک وعد دا یو وعد دا غیر مضروب ند دروشوے یقینی وعد دا فلما جا امرنا کل چراغ عذاب منگا نجینا صالحا نجات وکمون صالح علیہ السلام لا والذین کسان اللہ منو چیمان راوڑے و مغود دا مرگتیا کے برحمت ملنا پر رحمت جانب پلنا ومن خزی یوم ایز عدر سوائد دا ورزنا ان ربکا تاکی سر رب ما هو القوي العزيز دغا الله تعالى قوة والا عزة وغلبة والا ده واخذ الذين ظلموا نساء كسانو نجزون نكره اصريحة چلی ده جبری فاس بخو گر ده دل دوئے فی دیارے قرن قلو کے جاسی مینا سرچپ پرات الٹا پرات کہ علم یقنو یکونو لکچنو دوئی فی آپدائے کے پرون لکچ پرون رو دیا سکونا الا ان سمودا خبردار تاکی سر سمودیا کفرو ربهم کفر کڑیو پا پروردگار پا الا خبردار گو دل سمود لری والدے در احمد دا اللہ نا سمودیا نا پارا ولقد جات رسولنا تاکی سر راغلیو قاسدان وستاد زمونگا ابراہیم علیہ السلام تا بل بشرا پا بشارت دا بچی باندے نما تاستویلیو ابراہیم علیہ السلام واقعے میں ذکر کرے جیدے پا ار کے پیدا ہو دو ارنا چکل النمروزیانو اغیف اور کی واچو اللہ تعالیٰ بچ کو نو فلسطین تراغے فلسطین کی ازان لا بیس او قاعدہ جوڑ کو دا اغزائن اللہ ورطا حکم کو ایجپت دا نو ایجپت تلاڑو دا ایجپت مالکائیت بادشاہ اغا بد اخلاق اونی سرے ہو نو اغا با چا مسا این سٹرینجر چا برا گئے او زنانہ بور سر ہوا نو سٹرینجر زنانہ کا بے طبیعت تپرے ہوتا نبی بد اخلاقی کولا دا ابراہیم علیہ السلام خدا دا سارا دا شکل نڈے را خیستہ ہوا نو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نہ تا پوسو کہ زان لا ویدار سوک دا ویدام خور دا مخکنے مشورہ کرے وا اگے نے تا پوسو کہ دام روڑ دے خبر دروغ نہ وسہ کہ جماعت اس تو ہوئے کہ اسلامی قوت ہم دا غزا کی صرف دا دو کسانو بل سو مسلمان ہونا نو اسلامی برادر ہولن دے دو کسانو نست صحیح انو اگے ارادہ کرا نو اللہ تعالی شیل
فرج کر انو حضرت سارا تے ہوئے ما معاف کر اگے معاف نہ کر ٹھیک شو نو بیا را دو بیا فرج دری وار کی دا عمل شو نو بس اپ ہو شو چہ دا خلق کنیکٹڈ بھی اللہ تعالی سرا دا اللہ تعالی تے نزدے خلق تے صحیح انو انفلوئنسر دینا امپریسر نو خپل لور یا اوریرا چې اډاپ کړي وا حاضر دا غي نامه ده انو اغه ورته ورکه د خدمت لپاره چونکی د حضرت سارا بچی نو هغه ابراهيم عليه السلام ته دا په نکاح والا ممکن ده خدای دې بچی در کې دینا کله چې هغه پرګنن شو حضرت حاجره رضی الله تعالی عنها انا غي ځان پټ ساتل کې ماته واستوې د انسان فطرت داره چې بنتوب سورز برګه خزه کوم وي خو چې بنوینو بنې سره طبیعت نه لګي چې خاون کی شراکت وي ها اذا قوم دا ته جيبه شي دغه شراکت سو برداشت کینه برداشت کای نه برداشت کای انا انا د ځان محفوظ ساتو خو بهر ته دیر چې بچي پیدا شه نو جیل سی لازمه و جیل سی دا لازمی و نو سارا جیل سی پیدا شو ور سره نو بس هر وخت بجنګو جنګو جنګو ابراهيم عليه السلام نے ڈیمانڈ کو وی دا بوزا سره دې بچي او ان ته مکہ ویلی کی ام القرا ویلی کی پریرا سمجھا پریرا ام القرى مکیتا ام القرى وی ام القرى وی لیکی حس تو دی جونس اسبابونا نا قراغ نسخاک نو بو نسو کسی دل صرف دا خدای کورو پکی خلق بدا حج پا موسم والا حج تراتا بس زورت دا حج پا مکم وقبان بدا غوی لی آبادا وا بس بے بشار شوا صرف یہ دا خدای کورو پکی پادشا نا ابراہیم علیہ السلام تا اللہ ام حکم کو نجور دوی دوالا را روا کل دا زمزم کوئی نو بدا غزائی بانی یوونا والا روا ابراهيم عليه السلام دوی دواړه د غوونې لاندې کې خودل او ورسره یو مشکیزه د ابو او یو بل مشکیزه د خرماو دای ورته پرې خودل بیا ته روان شو حضرت هاجر ورپسې روانه شو ابراهيم ته مونږ چاته پرې دی نا غنو کتل ورپسې په شاپ دریم و چې په دریم ځل ته پوښت کو نو ورته وی چې ابراهيم دا سخت خپل فیصله ده ک الله ویلې دی نو ابراهيم عليه السلام اوس ورته کتل دا الله ویلې دی حضرت هاجر د پخې عقیدې مالک و وی فاذن لا یضيعنا بیا با اللہ تعالیٰ مونگا ذائقینا اب اللہ تعالیٰ با ذائقینا سر چیز حاجرے و دے اسماعیل دو جی اللہ دنیا آبارا کرا سی اکتا خول دنیا آبارا دا سے آباد خار اس چرتا نشتا لیکن مکہ جو سمر آباد خار دے صحیح انوی فیضان لا یضیعنا اللہ تعالیٰ مونگا بیا ذائقینا ابراہیم علیہ السلام کے روان شو چی کلے دا سے پوائنٹ اور اسے لیچی دیو بل نلی دل ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ طرف تمخ کو اوی ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم او اللہ تعالیٰ ما دا اخفل اولاد اخفل خضا ستا پا حکم بانستا بیت الحرام سرا ربنا لیقیم الصلاة چی بندگی کئی فجعل فیضة من الناس تهوی الیہم وارزقو من الثمرات لعلهم یشکرون اللہ تعالیٰ نہ خلق زنہ دی طرف تراغب کے او دل دمر دنیا جہان میں وی ور کے چدی اللہ تعالیٰ شکریہ ادا کی حضرت ابراہیم دا دعا وکړه نو بس ابراہیمی دعا اثر دی یا سبحان اللہ دا پختو ضرب المثل دی ویو د مرغی شودی پکې لین اور هر شی پکې موجود دی پکې چې مرغی شودی کوي کله نور مکه معظمه کې اجباری شوشاک ته پکې نه اجغانی دا یو څه سلامت دې پیسې لګینې ها موږ وایو چې دا غواګي نه څه دا غواګي پکې نه کله نور هر شيء في موجود ده وزينا بعض صوشو ان شاء الله غير تفصيل والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه المعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن زمن لما ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وصلنا تلاوته وانا على الوانا النهار صلى الله خير الحافظ الله ورحمة الله المحبوب بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ولقد جاءت رسلنا اتاك فراغ لو استاذ قاصدان زمونغا ابراهيم عليه السلام تابل بشرا ببشارت بچبان لے قالو اے دو سلاما چمنگا سلام وایو اللہ تعالیٰ وی قاصدان راغلی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا فرشتے وی سوکو قال ابراہیم علیہ السلام وی سلام پتاصل سلام وی فما لبسا نو زیات وقت نو دے کرے انجا چرا تلو کل بعجل پیوجی لکی بانے اس خندر کی بانے حنیز عورت شوے
ورت شوه تاسو ورت دلوي اور باندې روست دې ته حنيز وي صحیح نو مونږ به اجي بري لاس ته وګورو چې حنيز به کله خو به شنبه نه دا سره دې خو نیوزګار کې دا سره دې به ځکه نیوزګار چې دوره دی دا بشر دې بشر د خوري کوژده ده نو هغه ډوډا کړه دا ماخام به په دا ټمپا کې کمیونټي میټینګ دی ساجد دی فکر کوي چې دا جماعت ریمارډر کی چې دا ځای لوی کی او دا دوړ طرف ته پارکینګ لاټ کی لکه چلته خلک مونږ ته او چرچ کې ډېر پرابلم پیدا کوي نو بس هغه چرچ والا ځان له پارکینګ فکر کوي نہ بس آئی غریب پریس دے تمہارا خسر ہے کیا من تو لز ذرا اب منگا تو آخر تو خدا بندہ تو گوڑا منگ اور تر پورا پورا میاش تھی منگ بول دو کو 200 روپے جمعے لے پاتی منگ اور پیسے ویسے کوئی مت ضرورت نہیں سپرنکلر وڑا مات کڑی گراس ون خفی ہے اگو یہ تاس زن میں فکر دے فلما رأى ايديهم كل چوڑے دے ابراہیم علیہ السلام لا سن دوی یو مانا دا دو مانا دا نہ کہ رہوم ابراہیم علیہ السلام خطرہ محسوس کرا چدی کہ تزما مرگ پس کو نہیں قدر زکہ دا آغا زمانے ویلیوز او اقدار داو چا بہ دا چا پہ کور کے ابوک سرے بے بے آغا تو تکلیف نہ رکھو بے نمار دا کور کے نمک خوڑا دے رہے او دا پشتنو کا دا سیف اللہ کا دلو وعوجس منهم خيفة مخصوص كلا إبراهيم عليه السلام منهم ددرنا خيفة يرا قادو اس اغم دير پوهان خلق پوه خلق پوه سڑے چوی دير سڑی فیس ریڈی ہوئی چی دا سیف اللہ خان تو ہوئی چی سیف اللہ خانا تو ہونے دیسے فکر مون نشین ان روڑا خوڑا دیتا صحیح نا دا اسے بطور مثال میں ہوئی سیف اللہ خان دا سڑے نا دے اگر چی تک مرد بادران نشی نا تا پسی غیبت ہوشی نا نا غنا دے دا غلے بلا استا غیبت ہوشی آو کھنو ویش وقت میں ٹیلیفونو کوئی ویچی یہ را ما تا خسم المان را روان دی صحیح نو ما ورته چې دا خو بیا نورم خدا زه به دا سبق ولا ته هم دا به عمل سره قالوا لا تخف وارتوى ميريغا إنا ورسلنا مولك لشويو إلى قوم لوط بلوط عليه السلام قومتا وامرأته قائمة أخضرد قائمة ولا روى نما تاستا قصة بيلي با دا خود چونك ددري كارشي بنا دا ددري كارشي بنا دا نو قصة ملر تبيلي با چه إبراهيم عليه السلام پیداو پو أركي یا پو أركي بابل كي دا انتنا إبراهيم عليه السلام چونك قوم سرد إبراهيم عليه السلام مزاج نو لگي دا مشرکان ای بده هیون لی باڈیز عبادت کو او مختلف آئیڈلز جوڑ کرو دا غی عبادت کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ولا غ ایڈز مات کر نہ ہوتا اور تیار کا پو اور کے اور ہو ابراہیم علیہ السلام خدای محفوظ کو نو دا وطن پر خو دو دال تن مہاجر ش انی مہاجر ال ربی سیہدین لاڑو فلسطین تا چرت لاڑو فلسطین تا نو فلسطین کی یو زائد نابلس سوئی نابلس او نابلس کی او ٹاؤن دے الخلیل وی ورتے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پنامہ دے اسم دے ابراہیم علیہ السلام مقبرہ ملتا دا یو مسجد ملتا دے بیگام میں ذکر کچھ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کلا شب معراج بانے تو نہ تو مکہ معظمہ نا دو رکعت منجو کہ دی حتیم مبارک کے سمجھے حتیم مبارک کے اول تنا پتی براق بانے سور شو نو حضور علیہ السلام وے جبریل امین بوتم ارض النخلۃ دا خرماو
ازمکی تا دا قرما ازمک نو دا قرما ازمک ارزن نخله آغا زمانه که دی مدینه منوری تاوی نو ارزن نخله که ما دورا کاتا منزکو بعینه دا قضای کرده چه دا کم زای مسجد ده اکم دا چه مسجد ده نو پیغمبر علیه السلام شبه معراج که دغلت دورا کاتا منزکو او بیا کرده چه دا هجرت پا موقع پیغمبر علیه السلام دیشار ترادن نشو نو دا غوش مبارکه لنبه هم پتا غزای بانه که ناسه چه دا کم زای مسجد ده نو لقصاد که ناستا او بیا پاسه دا لقصاد که ناستا او بیا پاسه دا نو بیا روانه شو نو مخی لارا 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 چاوی حضرت زمون ملماشا چاوی حضرت زمون کور کی ملما چاوی حضرت زمون بالا خانه خالی دا چاوی حضرت زمون دا طول کور خالی دی صحیح طول خلق قل او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی نا زما انتخاب طول دا دی اوش پاوالا دی اسا پاوالا دی دا دی اوش پاوالا دی صحیح اس پوش پاوالا سو کہتی رازم نشو کولے ابجیکشن پیوم نشو کولے کولے شکی چا اس پوشا خود صدا سے معقول زناور مرے چکنی چاوالا تعلیم ورکڑے وقتی ہوتا ویلی دی سیال طرف لانے کور کے بکینے صحیح ورا دې ینه دا د دې وجه چې سو بد محسوس نکي چې ردا چا سو اکاس کړي چې ګړي دا چې خو سو خو بد نشي نو بس او شتلا تلا تلا نو بس لا رکھے دا درکه و یوب انصاری رضی الله تعالی عنہ کوسه کې کېناست انا اوس دې په مخامخ بل کوسه هم ده اقرار د سټریټ بل کوروم ده او تنګي کوسي دي نو دا کنفیوژن پیدا کې دي چې دا او شتې کوسي تنا سره کدي تنا سره نو چې خپل سرواز نه و یوب انصاری کوسه کې خدا دروازه نو معنا دا ده چه دا انتخاب ده پیغمبر علیه السلام ده تبو یوب تاوی زمان دا سامان کش کر او دا کور تا یوسا صحیح او ما تا بیگانا بلش پا پا دا درس که می دا ذکر رکو چه قرآن کریم که دو دایا دا یو حکمران نم را دی طبع او هم خیرون ام قوم طبع دا دا حمیر قبیلی دا یمن بادشاو دا دو ران دی دو قران دی یو عیسائی عالم د پیغمبر علیه السلام تذکرہ وکړه د دا بیان نه ډوره متاثر شو ویژه په دا پیغمبر باندې ایمان راړه دا پیغمبر باندې حالانکه دا پیغمبر بل 500 کال وروسته پیدا کیږي خو یې زر اوس ته په پیغمبر باندې ایمان راړه محمد رسول الله باندې صلی الله علیه وسلم نو دی یو خط ولیکه په دا مضمون باندې یو خط ولیکه چې ما په پیغمبر آخرالزمان باندې ایمان راوړل پیغمبر آخر زمان بانی می ایمان را او دا خط بطور امانت با دا سرات لو رات لو رات لو رات اتفاقا دا بطور امانت حوال شو ابو ایوب انصاری دا بیا چه دا خط زان سر نیسا دا پیغمبر آخر زمان را پیدا کی گی اگر پیغمبر آخر زمان برا زی مدینه منو وریتا نو چه کل راشی نستاز مداری اس دا خط بارتا رسی اتفاق داو شو چه او شرالا هم دا خط والا کور کی که ناس با دا گرو دا طول کڑای یو بلتر میلاو کن صحیح شو د پیغمبر علیه السلام هغه اوشه سامان خو کوس کو بیا په اوشه باندې سور شو نو چې بیا په اوشه باندې سور شو نو اوشه بیا پاسه ده نو یو ټرن وکړه اوشه څه وکړه یو ټرن وکړه انو چې یو ټرن وکړه انو داغه لون جوړه بیا هغه لون بیا چې کوم ځای باندې ناسته نو هغه ځای باندې بیا کې ناسته نو پیغمبر علیه السلام فرمایل چې زما ډیرا اخو د ابو یوب انصاری کور دی ابو یوب انصاری خو دا اوشه مدینه ته راننوتو سره هم لون بیا په دې ځای کې ناسته او بیا دویم ور باندې ما دویم ځل باندې ما کنفرم کوله دویم ځل باندې ما کنفرم کوله دا بیا را دغه ځای ته دا ځای به مسجد خدا از مکه رچا ده دا از مکه د چا نو ورته اطلاع مې راو شو چې دا دی یو دوه یتیمانو ده نو پیغمبر علیه السلام هغه ته اپروچ وکړ چې از مکه وبچې مونږ باندې خرڅوي دی باندې مونږ مسجد جوړو نو هغه ویني چې مونږ خرڅو نه مونږ دا الله لپاره خو پیغمبر علیه السلام ورته نه دوه خبرې دي یو خدا چې تاسو ماشومان یې ټینېجر دي سی ٹینیجر دی تاسو بالغان دا نه چې بالغان نه زړه داسې خلکو ډونیشن سو نه اخلم صحیح ستاسو ضرورت دی دا نمبر اول او دویمه خبره دا ده چې دا دینی کار دی نو زه دینی کار په خپل جیب کول غواړم ځکه پیغمبر اسلام په دینی کار همیشه په خپل جیب ما بیگانه بلش به مګور ته مې تبلیغ ولا کار ته مخ په وړاندې روانې دی په خپل جیب کوي زمونږ مولانو کار په مخ په وړاندې ځکه نه راځي مونږه بل په جیب کوو صحیح ده نو مې کوم غو خپل جیب شروع کړو خدای دې موږ له قوت راکړي نو دا کار خو مخ خلاص شي صحیح نو پیغمبر علیه السلام بیا ادا یې ورته وکړه او هغه زمانه کې د غزمکه په سلویخ دینار واغستې شو سره باندې سلویخ دینار باندې سلویخ دینار خو زمانه کې ډېر شو سلویخ دینار هغه زمانه کې دا لګر موجوده زمانه سلویخ زره دی سلویخ زره ډالر شي بلکې لا ډېر به ها
نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دغه دانه چې به د شپې سفر روان شو نو بیا حضور اسلام فرمایي یو حدیث کې چې فمررت بقبر موسی فرأيته يصلي في قبره زه د موسی علیہ السلام د قبر په خوا تیر شوم دې مې قبر کې ولید مونږ کوو دې مې قبر کې ولید مونږ ان شاء الله مونږ په قبر کې مونږ نه کوو مونږ په قبر کې مونږ په قبر کې بس علی عبادت کوو قبر کې فرحين بما آتاهم الله من فضل قرآن الكريم فرمائي چه خوراك نظر تمہل عبیت تا او کرا تا خوب دا اجی باری بالتا ہم عالم ارواح کی سکے عالم ارواح کی اجی باری بالتا ہم عجلن حنیر او کنا بس ارسی بس رفا سیف اللہ خان وئی نا دا دې تر پر نو استاد اخو کنفرنس دغه تا خو روزه کولا نو دې وای چې د اجباری والا خو خود دلته وګور اوس کده بل څه وګر کوی او ما ما سره راځي نو کله نو زاون نو د موسی علیه السلام قبر د روایت مطابق اگر چې معلوم نه دی خو ته په سهارای سینا کې کوم ځای دی سهارای سینا په ایجپت کې دی د ابراهیم ا د ایجپت پرمیس کې دا کومه علاقه ده سهارای سینا بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي چې له دغه ځای څخه یا له دغې نه وړاندې زه تیر شوم د نوح علیه السلام په مسجد باندې د نوح علیه السلام په عبادت خانه باندې سهارای سینا نه وړاندې تیر شوم نو دا په عراق کې د کوفه کې عراق کې کوم ځای کې کوفه کې نو دغه کوفه دا د ابراهیم د نوح علیه السلام خار و ځکه ما هغه ځای کتلې دی چې کوم ځای نه هغه تنور والا اوبه په خوله راووتې نو هغه بالکل د مسجد په میدان کې دی د مسجد په ساحه کې دی یعنې اوس یو غټ مسجد دی هلته ځکه دغه مسجد بیا وروسته جوړ کړی دی سعد ابن ابي وقاص چا سعد ابن ابي وقاص د پیغمبر علیه السلام صحابي دی سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه په یعنی میجر صحابه کې دی او جرنیل دی نہ نہ سعد ابن وقاص نے ابل نو سعد ابن ابي وقاص رضی اللہ تعالی عنہ دے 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 دا مسجد جوړ کړل او تر ته دار الامارہ جوړ کړل صحیح دار الامارہ دو والی ہاؤس دو والی کور صحیح ولایت نو دا اوس یعنی یو لوی مسجد دی ورسره مدرسه ده یو لوی مس کې میدان دی نو په میدان کې هغه ځنه دا ډبلې چاپلې کوم دی چې دا ویل شي روایت مطابق چې دا د نور علیه السلام هغه تنور په دغه ځای و د نور علیه السلام هغه تنور په دغه ځای چې اوبه دومره زیات شوې چې د تنور په دې مورای نه شو وته نه په دې خوله راووتې صحیح نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دغه ځای مې یو دوه رکعته مونږ وکړو نو بیا دغه تنه واغسته نو الخلیل ته یوړو چرته یوړو الخلیل ته الخلیل په فلسطین کې دی نو الخلیل کې مې دوه رکعته مونږ وکړو اوس دغه ته ابراهیم علیه السلام د مسجد کې دی الخلیل کې نو په دې کې یو ډبره ده او په هغه ډبره کې دا شی داسې خقی دی لکه څنګه چې مقام ابراهیم کې ابراهیم علیه السلام شی خقی دی نو داغه متعلق روایت نشته چې چا دی خو څوک وایي دا د ابراهیم علیه السلام قدمونه څوک وایي دا د محمد رسول الله قدمونه دی صلی الله علیه وسلم صحیح شو انا بیا دلته نه بیت المقدس ته راغی او د بیت المقدس واقع اخو بیا مشهوره ده نو اسلام دی وګوره چې اوس دغه ابراهیم علیه السلام په دې الخلیل کې و الخلیل ځان د پاره مرکز جوړ کړ د دعوت او دغه الخلیل نه بیا الله تعالی ورته حکم وکړو چې اوس دلته نه به هجرت کې زیب ایجپت چرته بده نو چې ایجپت راغې نو دغلته عمالقه یو قوم او د هغوی بادشاهت و دته لیکلې نو هغه عمالقه هغه بادشاه څه بد اخلاقي غوندې وه نو هغه به داسې شایسته ښځه چې بهنو بد اخلاقي به یې کوله د ابراهیم علیه السلام بیبی درته سارا دا خو ډېره خوبصورته ښځه وه نو هغه اراده وکړه ورته د بدی نو د ځمکې ونیسي یعنې فلج شو نو حضرت سارا نه تقاضا وکړه بما ته دعا وکړه نو چې خلاص نو بیا درې وارې دا اراده وکړه درې وارې فلج شو نو پته ولګېده ورته چې دا خلک خو افیلیټډ دي الله تعالی سره صحیح نو خپل لور یا وریره چې اډاپټ کړې وه دا حضرت سارا ته خدمت ته پاره والا کړه چې دا ماده پاره سعادت ته ته کدا قبوله کړه بس ته خدمت کړي او دا حضرت سارا چونکه بچینو نو هغه دا ورکړه درته ابراهیم ته چې دې سره نکاح وکړه چې خدای بچې درکې
نو واقعی اللہ تعالی اغینا بچے ورکا درتی حاجرانا اس دا خو حضرت حاجرہ دا خو زوانا وا یعنی بودھائی نوا او ابراہیم علیہ السلام بودھاؤ شپگتیا کالا عمرو سورا شپگتیا کالا نو بچے پیدا شا حضرت اسماعیل علیہ السلام خا آنو بس دغت بغت شوئی دے خدر آغینا پس راب شوئی دے یا ادب تر درس ختم ویلا اچھا خانو بس واپس ابراہیم علیہ السلام کی واپس تو نا دعا اوکلا چا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم نو اس دغا ابراہیم علیہ السلام واپس چرا گئے نا اللہ تعالی ورطا اطلاع ورکلا دا فرشتی را لے چول دا سارا بوم جوے پیدا کی جنو سارا چیز جوے پیدا کی دے ابراہیم علیہ السلام دوئیم زیاد رہتے اصحاب دے دیار دسکارا دے اسماعیل علیہ السلام نکشر دے سورا نچی دیار دسکارا شپگا تیاو سر یوزائی کن ابراہیم علیہ السلام دے 99 یر شا ایر سورا شا دے نن نوی کالو او خدا چیواد رسارا اگم دے نوی کالو ندغ واقع اللہ تعالیٰ کہی کہ وَمْرَاتُ قَائِمَةٌ أَخْضَرَ وَلَعَلَوَا فَضَحِكَتْ آگے وخندل فضحِكَتْ آگے وخندل فَبَشَّرْنَا بِإِسْحَاقِ نَمُنْ بَشَارَتْ وَرْكَدِيلَ إِسْحَاقَ بَانْلِي وَمِنْ وَرَا إِسْحَاقَ عَرُسْتُ دِسْحَاقْنَا يَاقُوبَ لِي صَلَى قالت قویتی بڑھے یا ویلتا اے کاش کے ذو اعلی دو یا ویلت اے مرشم یا ویلتا مانا در خضو نغی دا عادت تے سنا کسیم خبر وی خور مرشم دسی وی وی یا ویلتا وی حای مرشم اعلی دو آیا ذو بچی راوڑم وانا غجوزن حالان کے ذو بڑھے یا وحازا بالی اداد میر زمان شیخان سوٹ بڑھا دے تاسو ما میړه دې زړ بډا دې تاسو میړه وای ان ها بال شی ان غجیب تا کی سر ها با دا لشی ان غجیب یو دې اجنبی معامله ده قالو فرشتو تو اے اتاجبینا آیات تعجب کے من امر اللہ په حکم د الله تعالی ها په فزیکل ورلد کې دا واقعی اجنبیونی مسئلہ دا خوچی کل اللہ تعالیٰ میٹافیزیکلی سکول گواری بیادا دا تعجب خبر نہیں چکا اللہ تعالیٰ پارشے بانے قادر دے تعجب خدا آغا شئی نکی گی چی اگر دا کیدو نہیں نو دا کیدو بنی زمان پا حوالا ستا پا حوالا دا خدای پا حوالا خود دا یوشی متعلق دانے جو رجل دا کیدو ندے قالو دیو توبی اتا جبین من امر اللہ آیات تعجب کے دو حکم دا اللہ نا رحمت اللہ رحمت دا اللہ دے برکات دا اللہ دی علیکم تا سبانی آل البیت او کور والو انہو حمید مجید تاکی سر دا اللہ تعالی تعریف بے رشو دے مجید عظمت بے رشو دے مجید مانا عظمت لے والے فلما ذهب كل جلوس ابراهيم عليه السلام نعرفه اغيرا چکه مد مخصوص ولا چې چر د امام لري خو نه نو چې صحیح ورته دا سټېټمنټ ورک نو اغيرا ختم شو وجاءته البشرى اراغ ابراهيم تبشارت يجادلنا نه ابراهيم عليه الصلاه والسلام سر ارګومنټس کول یعنی فرشتو سره فی قوم لوط پا قوم دا لوط علیہ السلام کی وقت یرا لگ ٹائم والا ور کری خیر دے خبشی کننی سبا بشی کسبا نی بل سبا بشی تا دور زرم لو اللہ دا عذاب راست اللہ تا لیکن ہر پیغمبر چی فطرتن دا دیر رحم دل بھی دا اللہ تعالی مخلوق پانے اِنَّ اِبْرَاهِيمَ تَاكِفَرِ اِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ دے دیر پر باز سرے ہو اللہ ان رحم کون کے ہو منیب ان رجوع کون کے ہو اللہ تعالیٰ تا یا ابراہیم او منگوے او ابراہیم آرزان حاضا دا خبرت انہیں مخواڑا ہو یہ خبری نہ مخواڑا ہو انہیں دا خبرہ پرے دوا دا را ڈسکس ندا دا ڈیسائیڈ دا
انه قد جاء امر ربك تاكيد تا خبر دار چراغر دے حکم دے پروردگار سا وانهم تاكيد فر دوی آتیم راتو کر دوی تا غذاب الغذاب غیر مردود دا سی غذاب چن بشی واپس کول دوی نا ولما جات رسولنا کر چرال القاسدان زمونگ لوت علیہ السلام تا سی ابہم نلوت علیہ السلام و سلام غمز دشد دوی دو جی سی ابہم غمز دشر زید وجه وزاق بهم زرغن عراطن شر زید وجه زرغن دسینے پہ اعتبار زرغن مانا صدر دسینے پہ اعتبار یعنی سینے عراطن کا شوا تنشن پر آگئے ولی بیار جل وجاء وقالا اویلوت علیہ السلام هذا یوم غصیب نور پسی بیار شو يا ابراهيم و ابراهيم عارف عن هذا مخوال و دي خبرنا يعني ارغم اسمك و انه قد جاء امر ربك تاكي سر راغل ده فیصل ده پروردگار سا و انهم تاكي سر دو آتیم راتون کر دو تا عذاب غذاب غیر مردود چه دا دو واپس آئی مده دارت کلشو عذاب مده دو واپس رشو عذاب مده ولما جاءت رسلنا كلت رال القاصدان زمن غدوت عليه السلام تا سي ابهم به غمز دشر دوی دو وجه وزاق بهم اتن شر دوی دو وجه زرغن دو سنه پا اعتبار چر دا خلق و بدخلاق خلق تے ادا ملمانا خود ایر شایستا شایستا دی چر تا دوی بدخلاق ہے لاس بوچت نکی وقالا ویوی حادا یوم دا یورز دا غصیب چی آساب ماتا یہ یہ سخت رہا سنگا سخت رہا آساب ماتا یہ وجاءوا قوم اراغر تقوم ددو يهرعون اليه چرا منڈے والد طرف تا دونے والد تا سو منڈا والد ومن قبل مسجد دینا كانوا دو يعملون السيئات چی عمل کو دو بدو یعنی گندہ کارونے کو گندہ کارونے سان فرانس کو والا قال لوط عليه السلام او قوم زما هؤلاء بناتي دادون د قوم زما دي بناتو قومي تاس دا گندگی وره کوي پراپر وادور نه کوي پراپر چې زه ټول قوم نو بعد نه نه ټول خلک بدو نو دیو ته وای ما قوم خلک دا وایم کنه ورته وی چې خدای او به خوبه تاسو شهوت رانی کوي نو دي جن کو سر ودونو دینه کوي هؤلاء بناتے دا زما د قوم لنا ان لا تھر لکم دا دیر پاکی زدی حلال تاز پارا فتق اللہ ویرے گئے اللہ تعالینا ولا تخزونی اما مرسوا کوئے فی زیفی پباد مل منو زما کی علی سمین کم آیا نشت تاسو کے رجلن یو سڑے رشیدن عقل مند تاسو کسو عقل مند سڑے نشتا چپ دو خبروں کوئی کی چلا کم کار کوئی ہر چا سرے چک ہوئی دا دیر دا بد اخلاق ہے کار دے دا دیر دا بے اخلاق کار دے نمبر ایک وے میں خبر دا چی دا ملما پا حوالا بارے دے حرکت تصور کو دا کو انتہائی بد اخلاقی دا نمبر تے علیہ سمین کم رجل و رشید تاسو کے سو کرش دا عقل والا سرے نشتا قالو دوئے لقد علمتا وی تا تا پتا دا مالانا چنشتے موند پارا فی بنات کا پدنستا کے یعنی دنود قومستا کے مل حق اس حاجت حق مانا حاجت انت حق بمانا دا حاجت جزا مونگا دیتا اس ضرورت نشتا مونگا خود پر میں زیج خلق وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ أَتَاكِ فَرَا يَقِينًا تَپُوِيگِ مَانُ رَيْتْ آغَ كَارْ چِ مُنگِ اِرَادَكَوْ قَالَ نو اوے یہ تاتا پتا رہا چیز مُنگِ دَغَ كَارْ سَرَنَ لَگِ مُنگ خوب دا بدا مری دو قَالَ اوے لو تلے سلام لو کاش کے اَنَّ لِي بِكُمْ قُوَتًا کاشوے زما پتا فبانے یو قوت یا سی ورنے ایک مندر مات کرے کاش زما اس قوت وے چیتا سٹور لگے دا سروت او آوی یادا چه زبا پناو آخلم الى رکن شدید مضبوط رکن رکن مانا پلر مضبوط پلر چه عذاب دا اللہ دے یعنی زمان دا فیزیکل قوت خو نشتا که فیزیکل قوت میں وے مانا چه مضبوط قبیلہ میں وے سمجھے مضبوط قبیلہ میں وے خو بس دا سروت کولی میں ٹول صحیح ازمانہ بچہ تھا پوچھ پسکر دا مضبوط قبیلے سڑے تو سڑے دا مضبوط قبیلے سنے میں آئی کو لیونی دی
فار ایگزامپل صحیح اس دغه خمینیستا نه زه موصله او اوی الی رکن شدید چې مضبوط رکن ته پناه واخلم مضبوط رکن یعنی معامله به الله ته وسپارم. قالو دوی ورته وی اولوتا انا رسل ربك ومنغ استاذي د پروردگار پایو لن يصلوا اليك بين شر سيدتا لن يصلوا اليك ګور دا ورته ونه چې مونږ ته نشي رسیدې به مونږ خو پرېدا چې مونږ موجود دی تاسو مشر را دي کړې مونږ خو پرېدا چې مونږ موجود یو دی تاسو را دي کړې شي فَعَصْرِ بِعَالِكَ تَوْبَا صَدَشْبِ اَحَلْ قَلْدِ بِكِتَعِ مِنَ اللَّيْلِ پَيَوِ صَدَشْبِ كِ وَلَا يَلْتَفِتْ اَپَشَاق دِنُ گُورِ مِلْكُمْ دَتَا سُنَا خَدُنِ سُوك إِلَّا مْرَاتَكْ البتہ خدا دے موباسا البتہ خدا دے دا بدش دا کافر دا إِلَّهُ مُصِيبُ آتَاكِكْ سَرَا مصیب و رسیتون کده دیتا ما غذاب اصحابون چه رسیگ بدویتا این موعد و مصبح تاکی سر مقرر وقت دوید پارا سبا دی مقرر وقت دوید پارا سبا دی این سلور بجی چه در دان بریک کی گی ندق وقت بدا عذاب رازی و دیر اغلی مازی گرو دیر اغلی مازی گرو نلوت علیہ السلام و سلام کرو دوینا دم رکھ شو یرا زرغون میشه که دی اوچی اصلا چه روانه کوئی ناقی ورده ایچه علیسه صفحه بی قریب دا سبا نیزده نده وای کی کی ولی نکی علیس صبح و بقریب آیا ند سبان ازده فلما جا امرنا کل چراغ حکم زمونگا جا اللہ غالی حاسا فلح نمونگا اگردو اغدور طرف دے لان دے لور طرف دے لان دے یعنی دے مستر چپا کرل دے مستر سر چپا مکرل نو دوید از مکا اللہ تعالی دا سی اوچھا تکڑا ابن عباس سے بروایت کی رازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چیز اسمان مخلوق د دې د سپو غپار او د چرګانو بانګونه اورېدل د دې سپو غپار یې اورېدل او د دې چرګانو بانګونه اوازونه اورېدل دومره اوچته لازم کا بوتله جبرئیل امین چې بوت نن ورته اوس ورولل نو بیا په پاسه کانې را وره اوردون کې ده نه نه دا خو عذابونه مختلف ولا قوه نه راغلي د چا قصه قران کې شته د چا قصه قران کې نشته یعنی دا مماثل او مشابه عذاب دے چکے مختلف علاقوں میں راغل ہے لیکن یونان بانے میں راغل ہے بخاری حدیث کے دے یونان بانے میں راغل ہے دا بخاری حدیث کے دے ناگے بانے بلو ازا زمان کی شرگی ہے آگا پہ لگیا ہو سری سر چکے کوڈ کمپیوٹر تا لگیا ہو ناگوے دائی چوچھا تکڑا دا ازمکا او ویچے کتے رکھلا تکڑا نو دا انسانان دے ازمکی سرداد شو لکہ یو تیگا چھے پسی منٹ کوال گنا باسے صحیح ناگے ویوس پہ دا ازمکا آلتا چھے کدائی کی ان چې کوم ستل کیږي نه هغه انسان په دې ځما کې نه ختي دا غو ډانچا په دې ځما کې نشتی الله دې بچ بچاو کی فلما جاء امرنا کل چراغ حکم زمونږه جغلنا غادیه حاسا فلها وګړو مونږه ډول سایډ دې لاندې نو لور سایډ معنا دا اپر فیس دې دا مولا دا سرچا په مخ وامترنا غليا اورو المنتبان حجارة كاني من سجيل نو دا كاني دي دا ديون دا سي لكا تاسو كلال في جنه دا خطر لوخي جوڑي كلال ورطوائي نو دا خطر دا لوخي چه دا پا اور کی كي دي او دي دا حد نا زياد سرشي يعني تورشي وصو دي نو چه وصو دي انتا كي سري سري وشي تيكي سرشي نو هغه کانه چې اوسه وګوره نو هغه داسې دي لکه د خټه کانه چې سوزوله ده نو داسې سوزوله سوري سوري پکې شوي دي آتش پشان باندې آتش پشان نو دی وجه څنګه جیل وي ورته سجیل سجیل اثر کې دا لفظ بنیادی طور فارسی دی دا عربي شوی دی سجیل عربي کې سجیل وي فارسی کې دا څنګه جیل دی صحیح دی فارسی کې دا څه دی څنګه جیل دی کانه چې د سره جوړ دی د خټه نه من سجیل د څنګه ګل نام دود من دود مانا کانسٹنٹلی چې زه متواتر روانه صحیح مصومتن نشانه په لګېدل یعنی نوم په لګېدل نشانه په لګېدل
سو د متعلقہ بندہ نوم پیری کرو سیدھا کانے اپلانی دان رسائی دکلانے با نو گائیڈڈ میزائلو نسو شو موجودہ سمانے کرتا سوئی دا گائیڈڈ مسومتا عند ربکا پنزد پروردگارتا وما ہیا انو داد ظالمانونا ببعید لرئی ویلا مدینہ لے گلے ممدین ضرورت دو شعیب علیہ السلام قال در شعیب علیہ السلام ویلی دا دلوت علیہ السلام ویلی سر بلکل دس لگی دلی دا یہ ویتا وادی شعیب ہوئی بلتا وادی لوت ہوئی وادی لوت دا بلکل سپیرون دی وادی دا نپکی نسکلو بشتا نپکی شمدکشتا نپکی شنو نشتا او وادی شعیب آدھے رشنہ دا نا وَإِلَىٰ مَدْيَنَا عَلَيْكَرِ اُمَّدْيَنْ تَرُورْدَدُ شُعِبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَالَ قُوِدِ يَا قَوْمِ او قوم زمان او بُدُ اللَّهِ بَنْدَگِو قَيْدَ اللَّهِ تَعْلَىٰ دو دی زمانم تقریباً میرس کی دو در کالا فاصلے دا مَا لَكُمْ نِسْتَتَازَ پَارَ مِنْ الْعَيْنْ سُوْقْ مَعْبُودْ سِوَائِ دَعْلَانَ وَلَا تَنْقُسُ الْمِكِيَالَ اَتَاسُ مَكَمَوَي الْمِكِيَالَ پَيْمَانَ وَالْمِيزَانَ اَوَزَنْ دا دوی کار دا مالی خیانت گرو دوی با کرپشن کو مالی کرپشن سبے کو مالی کرپشن نو مالی کرپشن چھے ڈنڈائی بے والا منگو تو ڈنڈائی والو آئی صحیح طول بے کو بے زور بے کرا انی اراکم بخیر زبین تاسو پخیر و انی اخاف علیکم ازی علیکم تاسو بانی غذاب یوم محید دا غذاب دار وزن چی حاتکو نکدے و یا قوم او قوم زما او خلم کیالا پرور کوئی پیمانا والمیزانا وزن بالقسط انصاف سرا ولا تبخس الناس اشیاءهم دا دید گو مانی دی مکم وید خلقونا سیزونا دابوی چه سور حق دا چاکی گی ندور اول ورک لا تبخس الناس اشیاءهم خوشی منی کی دی نصور ورکا من ولا ورکا نو تدا سے مکوا چه پا دندائی دا زور کرے چه جو رہے بکی نم من وی پا دندائی دا زور کرے زی نا غنیم من من پر کی ولا تبخس الناس مکم و خلقونا اشیاءهم سیزونا و حق حقونا داگوی یوا او دو مانای دادا چو لا تبخسوا الناس ام بقدر کوئی خلقو تا اشیاء شیون داوی دوی بل کرپشن داو دوی بل کر بعد وقت سڑے یو شی واخلی سڑے یو شی لکه مونگا مومن دا جول ریوالو سرو درو جول ریوالو فار اگزامپل پاکستان کی افغانستان کی ار ریچ والو صحیح نالتے والو آغا کم جولر کی آغا وی دار آلا کسم 22 کیرٹ تھی او فلان کے دے او دار فلانی دے دیو سب فلان فلان کنرنس بکی وای خلو اوس هغه جوړ دی چې به پارٹی شي هغه خرڅ صحیح نه هغه چوغ نه هغه دا انا درځنه د کوم چې هغه ګور صحیح نه دی دا در د د بزنس د خیانت یو طریقه ده صحیح چې تا د هی تور دي تیار کې چې کم ریټ نه کوم چې تاګي باندې هاو کې ان از په تور مثال مې وګار کی شي یعنی هر ځای کې دا معامله چې زو خیانت کوي ولا تبخس الناس ام بقدر کوئی خلق تا شاؤن سیدنا داوی نوس بالفرض دیکھو گورا دا اس آلا کسم تسبید ما غفری فار اگزامپل او اس ارسون انا دکاندار اغب زمان دا اونے پونے دامو ورطایو کو گردو کی سب معمولی قیمت بانے غفتر غاری نو تسو گوری اندار مورشک کم زیر غفتر
چا دوکا کڑے صحیح دے دو والا تفقتن نو چا دوکا کڑے بس بازار خوب مطمئن شے چلو زکوی دوکا کڑے دے خورا پدا قیمت ناخلی دائی پنی میرا نم ڈالی صحیح کہ 10% بانے والی ہم بدا کمالی دے تو وہی تب خسن ناس او مبے قدر کوئی خلق تا اشیاؤں سیزونا داوئی ولا تاسا و مگر دے پزما کے مفسدین فساد کون کی بقیت اللہ خیر لکم بقیت اللہ جس شیدر تا اللہ تعالیٰ پریدی بطور نفع بقیت اللہ مانا دا خدا باقی پاتی کی دن کسی یعنی چی خدا لکم شید بطور نفع در کی بقیت اللہ خیر لکم کم شید چی اللہ پریدی بطور نفع خیر لکم دا بیتر دتا دپارا ان کنتم مومنین کتاس مومنان یئی وما انا غلیکم انیم زتاس مالے بحفیظ نگران حفیظ مانا زتاس نگران نہیں مری اسلی سر دکان کے ہونشم کی ناسے چھو دا کار مکہ ہو دا کار مکہ ہو جا خود رکھ صرف نصیت کو رشم جدی فیصد ہے تر اعتبار نہیں ہے دو کسانو جوڑ دو کسانو جوڑ جدی پر اخلاقیات بنیادی شعر ہے صحیح کہ اخلاقی پہ مانا یہ ڈیولپ شوی نسلی تو پخبل آگا اخلاقی میکانزم دن نوئی سے دو اجیباری دو ضرورت تنو دو ضرورت ایکسٹائٹ خواہ خواہ مکنے یہ روم نروا بس دو سو جبانی پابندی خودشی لگو لے وما انا عليكم بلکہ پرن میں یہ مسئلہ دلتا کولا ما ہوئی چھے تسعیر یو عمل دے تسعیر معنی نرخ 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 پہ جن نرخ تڑل صحیح نو درے امامان فرمائی درے امامان امام شافی امام مالک و امام احمد رحمہم اللہ دا غی درے والو مذہب دا دے چھے حکمران اغبا نرخ تلیف بازار کی چھے عروج با پدار قیمت باندی غڑی با پدار قیمت باندی چائے با پدار قیمت باندی بربا پدار قیمت باندی امام وحیم صلی اللہ علیہ فرمائی نو دا پا ان اوائیڈبل سرکمسٹانسز کی امام صاحب ہوئی دا کلا ہاں پا ان اوائیڈبل سرکمسٹانسز کی بنیادی طور دا حکومت ذمہ داری نہ دا چھے اغد نرخون تلیف اغوی دا حکومت ذمہ داری دا چه دا ضروریات دا جوان دمرا ان ابندنس پا دی مارکیٹ کی راوا چوا مارکیٹ کی راوا چوا دمرا ان ابندنس دا خلق کمپیٹیز جوشی آٹومیٹکلی بے نوخ کرا ہو جی آزاد مارکیٹ نیمان صلی اللہ علیہ دا فری مارکیٹ کائی ہے اگر فری مارکیٹ نہیں کوا صحیح نو دا راب سو دا کاسکو مقابلے ہی ڈیر زبردست سڑے دا فائنانس کی ڈیر بلا سڑے اگر بس خلق کمپیٹین تپڑے نا تو کمپیٹین کی پخبلا شی پر قطر وانی آٹومیٹکلی پر قطر وانی صحیح البتہ دم رضا چتا تلک تکلیف کھول دی اوہ تکلیف کھول دانی چھتا بے براف سرر سے نو دے شودو پتہ ہو لگے صحیح بے ابو وانس کی پتہ ہو لگے دے کاس کو تلر سے نو آبی اخلی دیا کم سر صحیح لیکن نہ اس پاکستان کے دا دغا گرانشیو پیاز پیاز پر کون سٹوریج کرو نہ گرانشیو حکومت نرخونا تڑا چیار نرپانی آوان لکن روز دا حکومت سپائی ہے دکان تا خدر دے نشی خدر دے نشی حکومت سرگو رو پولیس تا چیار دا ادھر گی بس اگا حکومت دا سوک دا وزیادم اگا وین نا نا دا دہتے سر نکی گی اگر چھے پرنے پر 15 روپے خرسے ہیں ویچے مگو اللہ ریٹ 2 روپے ہیں پر دوی مرد بانے پر 5 روپے خرسے ہیں صحیح نو بس آگا دا سا اوکے سے انڈیا نے پیاد رہا ہوتا ہے مارکیٹ ڈک ہے نو بس یہ مارکیٹ ڈک کرو پر 2 روپے شو صحیح تالوے تو یا شعیبو شعیبا صلاة کتام رکا آیا منستا حکم کہتا تا انت رکا چھ پریک دوں گا ما یا بدو آباؤنا آغا چھ عبادت کو پلارانو زوں گا ویتا دا دمرا عبادت گزار سڑے منزونا کے ستا منز اللہ تعالیٰ بزین کے دا خبر آواز ہولا چھ منگ دا پلار نکر دین نار ستا منزونو ستا زین کے اللہ دا خبر آواز ہولا چھ منگ دا پلار نکر دین نار
او ان نفعل آیات مومن کے دینا چی مونگ کوفی اموالنا پا مالنو خلو کے ما آغا معاملان شاو چی مونگ غوالو ویستا منز تا تا دو کارو نخید یو دا چی مونگ دا پلار نکر تریڈیشن نارے ادویم دا چی مونگ خپل مال کی بزنسن پا خپل خوانو شکو رہے تا برا تیر خید دا زم مونگو خرا کٹر نائی با حداز زور کو اکر شعب علیہ السلام ورکو انتا بزنس تا پا خپل خواہ کولے شی خیانت پا خپل خواہ نشی کولے دی دوار خبروں کی فرق دے یو بزنس کولی یو چیٹنگ کولی صحیح چیٹنگ با کنٹرولے چیٹنگ بسکے چیٹنگ با کنٹرولے ہاں بزنس سوک چاہتا دا نوی دا بزنس کوا دا میں کوا سکر بزنس لاؤڈ لی کوای نو صحیح فا اکا پا توکی خرطے کا پرچون مانے خرطے یو تا توکوی یو تا پرچون وی توک مانا یو تا ریٹیل وی نہ نہ تا دوم دا پرچون یعنی چھ دیر لکا ہول سے آنا ہول سے لو ریٹیل نو یہ زغتا دران چھ ہول سے بنا کی ریٹیل بکی یا ریٹیل بنا کی ہول سے بکی زغتا دران چھ سکے کوا چیٹنگ بکا بکی إنك لأنت تاكي سرت الحليم دير برتبال سرد الرشيد ودير نيك سرد ده ور پوري مسخرق ولا ده ور پوري سكوت سفلا خانا ده ور پوري مسخرق ويتر دير نيك سرد دير نيك سرد منغم ده بدون منك ده ور پوري مسخرق ولا قال عويد يا قوم او قوم زما ارأيتم بخبر را كي ما لا قلت غلا بينتي کچری ہم سپا کل مندے بانے جانب درب زمانہ ورزقنی اراکڑی ما تا اللہ تعالیٰ دقل جانبنا رزقن حسن بہترین رزق یعنی نبوت ان اللہ تعالیٰ مالا عقل عمرا کری عقل میں امکار دے او ورسرے دے نبوت لائٹ عمرا کری ورسرے دے نبوت لائٹ عمرا کری نو پتا بانے کم سنداخ پای خیر چیتے زمالا خبر مخالفت کے وما اريد ان اغالم ان اخالفكم چه صرف تاسو مخالفتكم دیکھو وہ اپوزیشن فار دی سیک اف اپوزیشن شعب علیہ السلام وی تاسو دا خبر ٹیسٹ کوئی ما چی گنی دس تاسو مخالف ام چی تاسو سکار کوئی دا اغی مخالفت کوم جائز دیا کنا جائز دیا نا سکو چی سوک ناروا کئی دا اغی مخالف ام سوک ناروا کئی دس تاسو مخالف نیم دس ناروا و مخالف ام تاسو کوئی کبر سوک کئی نو ته یو ما اريد زدان غواړم مخالف مخالفکم چې تاسو مخالفت دی وکم اوس یو دار دی خو غواړم چې زه دې سره کمیټمنټ وکم چې زه د سیف الله مخالف یم نو که سیف الله عرش ته مخیږي نو زه مخالفت کوم لکه ما سره ان میټی ده دا نه جایز ده دا تعصب دی یو دا چې سیف الله ناروا او ته ناروا نو کنه ناروا سیف الله کینو هم ناروا دی سره ولې کوي نو هم ناروا دی نو سول شعیب علیه السلام ولې ځین کې دا چې زه ناروا مخالف یم تاسو ذات مخالف نه وما اريد ان اغالم ان اخالفكم في مخالفتكم استاذ الا ما انهاكم عنه بدي علت كش بخبل كون كيم داغشه منكم تاسو داغينا وتي دي قورا كما تاسو دي كان منكم بخبل كون داخو بيان روادي خذ بخبلم دا كان منكم تاسو دا كان مكوي إن أريد أن أغانم إلا الإصلاح مگر إصلاح ما استطعت صور پورا جزا ما طاقت وي وما توفيق إلا بالله أنشنا دي توفيق فما مگر پا الله تعالى بانه قل دي توفيق لفظي مانا سدا دي توفيق لفظي مانا دا توجيه الأسباب نحو الخير سببنا خير طرف متوجه كل سمرا مینز او سورس چې تاسو را دي دا څه ته متوجه کول خیر ته ډیر توفیق وای دی د دې وجه موږ دعاګانې کوو خدای توفیق درکړي یعنی توفیق معنی چې تاسو سمرا سورس دي الله تعالی قوت درکړي د خیر طرف متوجه کی تاولې څه په لخانه اسباب متوجه کول دي د خیر په طرف اسباب خو به یې نه کنه صحیح شو لکه مثلا نو څه په لخانه دغه وګوره استاد سره پیسې دي او انت پرنج کے لیمز دی صحیح شا اس دا پیسے اگر رینج تا متوجہ کر صحیح شا اب یا چارل لیم تا متوجہ کر اللیم بیا باربیکیو تا متوجہ کر دیر توفیق ہوئی گرے فائنل خیر گئے
وما توفيق الا بالله نے توفیق زما مگر پالنا بانے خلے توکل تو فدی اللہ ما اعتماد کرے دے وہی لے انی او تغی اللہ تعالی طرف تذر جو کو الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى الصحابہ النعین لمر بن الحمد القائد اللہ وذکرنا من القرآن ما نسینا وغلمنا منه ما جائلنا وصلنا تلوتوانا للوانا النهار صلی اللہ خیرم حافظ و رحمہ